And how does he feel about working in the fields here? واخ خدا دې چاره خو مجبوري بده بلاده نو ها یعنی واخ دې چای خو لکه دا خو بس مونږ دا ټیکادار ډیر خدای چې لکه زمونږ ډیر خیال ساتي بل لغه دې مثال لکه دا بچو یو بس لکه څه هسپتال شي یا بیماری شي یا نور شي خو لکه خبره دا چې چا خو خني جي خو لکه پیسې دې روانې لکه کنه ها پیشکای ولې. So will you ask him now, is his whole family working now, yeah? One is this guy working with him. And how old are the boys? 10 years. And how long do they work every day? Dad and son. بس ګنډې نشته وکړ شپې یو بچره ووتو نو تر ماښام لګیا یو که سار راووت هم تر ماښام لګیا یو ټیم یې نشته دی کې او که نه کوو نو هم داراته څوک نه وایي چې مه کوه خو لکه کې به ځکه چې ذمواري ده که نه.